السلام علیکم ملګرو. الله تعالی دې وکړي تاسو به ټول روغ او جوړ اوسئ. دوستانو نننۍ ویډیو کې موږ تاسو ته د عکس د جوړولو یو ډېر اسان طریقه راوړې او یو ډېر ښکلی ډیزاین تاسو څنګه کولی شئ په ډېر ډیزاین سره تاسو خپل عکسونه ډیزاین کړئ. ډېر اسانه او ډېره مهمه طریقه. دوستانو ویډیو تر اخره پورې ګورئ او دوستان دغه ویډیو څخه مخکې زما تاسو څخه غوښتنه ده که چیرې تاسو تر اوسه زموږ چینل نوی سبسکرایب کړئ تاسو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ او دغه ویډیو مو له نورو دوستانو سره هم شریک کړئ چې تر څو نورو دوستانو هم دغه څخه ګټه واخلي. راځئ دوستانو چې ویډیو باندې شروع کړو. تاسو دوستانو لومړی راسئ پلی سټور ته. دغه اپلیکیشن به تاسو له پلی سټور څخه انسټال کړئ. زه راځم ګورئ تاسو په سرچ کې ورته ولیکئ پکس شاټ. دوستانو دغه اپلیکیشن دی دوستانو، تاسو به دغه هم له دغه څخه انسټال کړئ پلی سټور څخه. دغه لومړنی اپ دغه دی ګورستان ما سره راغی دوستانو پکس شاټ دلته لیکلي دي. تاسو بیا دغه ګورئ پکس شاټ تاسو ګورئ دغلته دوستانو لیکلي دي پکس شاټ. دغه اپلیکیشن به تاسو له دې څخه ډاونلوډ کړئ او که تاسو له دې څخه نشئ ډاونلوډولی تاسو ته د ویډیو په ډسکرپشن دغه لینک تاسو درکوم، تاسو د هغې څخه ډېر اسانۍ سره ډاونلوډولی شئ. چې کله مو له دې څخه انسټال کړو تاسو اوپن کړئ. چې کله مو اوپن کړو ورسانو دغه صفحه به داسې لومړی موږ سره داسې خلاص شي. کله داسې خلاص شي تاسو راشئ ګورئ تاسو لیکلي سپریل او ایډیټ کالج ډریپ فیس کیم همداسې نور اپشن دي. تاسو ګورئ لومړی راشئ دا سپریل چې لیکلي تاسو په دې باندې کلیک کړئ. بیا راشئ په ګیلري باندې به کلیک کړئ. چې کله هم ګیلري باندې کلیک کړو دا ګورئ دغه هغه عکسونه دي چې ما په همدغه اپلیکیشن کې جوړ کړي. زه راځم ګورئ دغه عکس دی، زه دغه عکس په دې کې جوړوم دوستانو. دا عکس ما له دې څخه ګور راواخیسته. زه راځم دا سلیکټ کوم یو ځل. دغه ایډ به راځي دا تاسو له دې څخه ایسته کولی هم چې ګور دغه عکس داسې راغی ما سره. چې کله دغه عکس راغلی ګور دوستانو موږ ته دغلته لاندې اپشنې راکړي دي. تاسو ګور زه راځم په دې باندې کلیک کوم. دا ګور دوستانو تاسو غواړئ دا عکس داسې راولئ او دا نه غواړئ تاسو دا پکې راوستلی شئ. ګور دوستانو دا نه غواړئ دا راولئ دا راولئ. ستاسو د خپلې خوښې هغه ورته انتخاب وي. ستاسو هر یو خوښ وي هماغه ورته انتخاب وي. ګور زه راځم دا راولئ داسې نه غواړئ دوستانو راځئ تاسو دغلته خپل دا برش یو ځل دوستانو دې څخه رم تاسو تر څو په اسانۍ سره ورسره دغلته تاسو کولی شئ چې د خپلې خوښې انتخابونه ورته وکړئ. تاسو دغه ځای کې راځئ هر رقم هغه تاسو غواړئ دغلته انتخابوئ تاسو د خپلې خوښې هغه راوړي. ایډیټ ګورئ زه راځم په دې باندې ما کلیک وکړم. ګورئ دلته راغلم په دې باندې ما بیا کلیک وکړو. تاسو ګورئ دغسې یو تاسو دا غټولی وړکی کولی هم چې تاسو ګور داسې کولی شئ تاسو خپل عکس ته ښکلی ډیزاین ورکړئ. بیا راځم ګور دوستانو زه راځم دا ډیزاین نه غواړم بل ډیزاین انتخابوم. ورسره داسې ما ولې دا راځم لږ به مخکې کړم او دا به لږ داسې ګور دوستانو چې ډېر ښکلي ډیزاین سره عکس جوړ شو. دا دوستان تاسو پکې خوښوئ یا چې هر یو مو خوښ او هماغه عکس تاسو خوښ کړئ. چې کله غواړئ دغه ځان سره په ګیلري صاحب همداسې به راشئ په دې اپلای دلته ګورئ دلته لیکلي اپلای دا تاسو ګورئ دلته لیکلي اپلای. تاسو په دې اپلای باندې کلیک وکړئ. چې کله مو په اپلای باندې کلیک کړو او دا سیف ټو ګیلري باندې تاسو کلیک وکړئ. چې کله مو په دې باندې کلیک وکړو دا موږ سره په ګیلري کې سیف شو. او بل دوستان دغلته لیکلی بیکګراوند دوستان تاسو راځئ دې بیکګراوند هم داسې چینجولی شئ. ګورئ دوستان تاسو ګورئ هر رقم بیکګراوند تاسو غواړئ دوستان تاسو د خپل بیکګراوند هم ورکولی شئ. تاسو ګورئ دوستان ډېر ښکلي ښکلي بیکګراوندونه دي تاسو دې ته ورکولی شئ. دوستان دغسې بیکګراوند تاسو ورته د خپلې خوښې بیکګراوند انتخاب کړئ. چې کله مو انتخاب کړو ګورئ دوستان دغه بیکګراوند ما ورته انتخاب کړو. چې کله مو انتخاب بیا به راځئ تاسو بیا هم همدې دپاره په اپلای باندې کلیک کړئ. چې کله مو په اپلای باندې کلیک کړو بیا به راشئ سیف ټو ګیلري باندې کلیک وکړئ. دغه دوستان تاسو دغه عکس بیکګراوند هم بدلولی شئ او ډیزاین هم ورکولی شئ. بیا دلته راغلی موشن د ګورئ دوستانو دا تاسو ګورئ دغلته دا موشن دغه عکس څو دانې تاسو له څنګ کې ورسره کولی شئ. ګورئ دوستانو تاسو ورته عکس درې شو څومره دا زیاتوئ همغه عکسونه به ډېر ښیي. او دلته اوپیسټي ده نو اوپیسټي زیاتوئ کموئ تاسو دغه د عکس دا کوم دویم عکس دی دغه اوپیسټي زیاتوئ او کموئ تاسو ورته ورکولی شئ. بل بلو لر تاسو د دې په واسطه د شاته بیکګراوند چې ده
تاسو دا لږ خیره کولی شئ او که غواړئ صفا کړئ دا تاسو صفر ته راولئ. دوستان دغه تاسو کولی شئ خپل عکسونه په ډېرې اسانۍ سره ایډیټ کړئ. تاسو ګورئ ډېر اسانه او ډېره ښکلي عکسونه هم په دلته جوړېږي. دوستانو مننه چې ویډیو مو تر اخره پورې وکتله. که تاسو تر اوسه زموږ چینل نه سبسکرایب کړی تاسو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ، دغه ویډیو مو خامخا له نورو دوستانو سره هم شریک کړئ. والسلام.